أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. نل میں پدی سرگ یو عجیب ہے اتلی دل دے نل میں پدی سرگ یو عجیب ہے اتلی دل دے او بت کی لنزی نن دریاب مونگ ترا گلے دے دا علماء کرام دا زمونگا آغتن دا ماتون کی خلق دے دستر و یخیدون کو خلق دے دزر دا سکون خلق دے اللہ طلبتا دا یاداش والا خلق دے گرانا محترم رونو دا طورنا مخکزو دستاس و شکریہ دا کم چه پده مصروب ترین تیم که او پده انتهای سخت گرمه که تاسو خپل ټول کار نشاط کړی دی او راغلی د جمعیت علماء اسلام جلسې ته د ناموس رسالت جلسې ته تاسو راغلی او دې ته مو خپل رونق وربخلی دی او سټیج باندې ناسو علماء کرام د دې ټولو شکریا ادا کوم د بیل بیل نوم اغشتل خو زما په خیال سره ګران به شي ټول ټایم به مو په دې باندې ولګي گرانا محترمونو حدیث مبارک دے من قتل دون مالہ فہو شہید من قتل دون دمہ فہو شہید من قتل دون عرضہ فہو شہید النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم و اموالهم گرانا محترمونو کم سڑی چوی دخپل مال پر حفاظت کے شہید شو وفات شو قتل شدہ شہید دے کم سڑی چې د خپل عزت په حفاظت کې قتل شده شهید دی او کم سڑی چې د خپل وینو په حفاظت کې مړ شو قتل شده شهید دی